ګرانو مشرانو کشرانو همزولو السلام علیکم څنګه تاسو ټول ته پته دا اجمل دلته په دې ګراوند کې دا ټورنمنت مو د کډو او په حیثیت مسلمان زمنګ دا ایمان دی چې د هر پروګرام آغاز د تلاوت کلام پاک نه وشي نو هغه کې الله برکت اچي دغه سلسله به جاری ساتو او د دې پروګرام افتتاح به هم موږ د تلاوت کلام پاک نه کوو نو حارس ته زما خواست چې راشي او تلاوت کلام پاک پیش کړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم يو مشهور قول لي شده كم قوم نكيل ميدانونا آباد بي ده أغي قوم هسپتالونا ويران بي منګه د اجمل ډیر شکریا دا کوم چې داسې بندور مزیدار ټورنمنت منعقد کړ او ډیر په امن سره او ډیر په خوش اسلوب سره دا ټورنمنت خپل اختتام ته ورسېدو کله هم چې یو مقابله کیږي نو هغه کې همیشه یو کس ګټي یو کس بیلی خو د دې دا مطلب نه دی چې دا بیلا توالا کمزور دی بلکې دې دا مطلب دی چې چا ګټ او پلا هغه ډیر جذبې سره بل گیم کو اس منسرا پتی ٹورنامنٹ کے کم چی بیسٹ بولر کم نم مخی تراغلی چی پا اوورال ٹورنامنٹ کے دا ٹورن اخب بولنگ کردی دی اگا منسرا پی شایان شایان تمواست جراشی امبل انام ترلا سکی دی نازم سیرنا دا غشان منسرا مین آف دی ٹورنامنٹ کم چې په اوورال په ټور ټورنمنت کې د ټور نه بهتره کارکردګي کړې ده کاغه په بیټنګ کې وی کاغه په بولینګ کې وی او کاغه امپایر کې وی دا غنوم دي موږ سره ساجد هغه راشي او دا زمونږ درون ملما سالم جان صاحب نه خپل انعام ترلاسه کړي کولومبي بزو د رنر اپ ټیم کیپټن زرک راشي او خپل انعام ترلاسه کړي زمنګ د مشر ملما ناظم صاحب د طرفه د کمیټې لپاره صد نغد صد کیشو اعلان حکم هغه د زین پلاس کمیټې په حواله کیږي دی ګراوند کې په دومره ځل داسې ټورنمنت منعقد شو چې د کمیټې د طرفه د وینر ټیم لپاره کیش انعام هم دی نړۍ لپاره اجمل لپاره لاسو بلګه زمنګ چې کوم سکورر صاحب دی वाजा से बगा जे हर देवी राज शी ओ पल मेडल ले तरला से द रनर अप टीम टूल टीममेट्स द जो द खास कुम चराशी ओ पल मेडल तरला से دا وینر ټیم ټیم میټس ته زما خواص دی کوم هغه ټیم چې ګټه کړې دا داږي ټیم میټس تر شي او خپل چه کوم زمان په مشر درون ملما دی سالم جان صاحب دا غوی مخکې مونږ دا مقرره کړې و چې مونږ په دې ګراوند باندې ټورنمنټونه وستیو او مونږ له دوی طرفه بیټ بال وکټ کټ وغیرہ هغه مونږ د الیاس دی غوا دی دا غوی په ټورنمنټ کې بیا مونږ تقسیم کړو د دې مونږ سره دا وعده ده چې ان شاء الله راتلونکي وخت کې به دوباره دوی هم د غلاس زمونږ د سر د پاسه ساتي د مشرې د لاس او موږ د پاره به اعلانات هم کوي موږ له بادام مواقع هم را کوي چې د دې ځای د ویلیج کونسل امیر آباد دی وړو د پاره هم دا میدانونه د غشان آباد وي او زمونږ پوره مرسته وکړي اوس
دا ټیم کیپټن تا زما خاص ته چې کوم عرب شاه دې سره د ټیم دې راشي او خپل ټرافي دې ترلاسه کړي نه